د اشرف غنی دوګونی چلند د پښتون قوم مبارزین سخت غوسه کړی دی. کچیر تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وی سبسکرایب کړی نو حتما یې سره سبسکرایب کړئ او د سبسکرایب تر څنګ سره د بیل آیکن ضرور آن کړئ. هسه خوتل د نور قومونو خلک داوا کوي چې اشرف غنی ورسره توپیری چلن کوي، مګر حقیقت کې اصلا اشرف غنی د پښتون قوم سره ستره جفا کوي. ژوندې مثال یې هغه هزاره ځوان وو چې د نظامی پوهنتون ته یې لاره نه وه موندلې، خو د ولسمشر دوهم مرستیال سرور دانش په غوښتنه اشرف غنی سره یې ملاقات وشو. هم یې ورسره نقدي مرسته وشوه او هم یې پوهنتون ته د داخلېدو ډاډ ورکړل شو. دا هغه هزاره دی چې نه یې رایه ورکړې، نه یې د اشرف غنی عزت ساتلی. د نړۍ په هر لوی او وړوکي ښار کې د اشرف غنی پر وړاندې لاریونونه وکړل. اشرف غنی په تبعیض تعصب تورن کړ، نه یې د ارګ عزت ساتلی، نه د غنی. کله د ارګ په دیوالونو وراوړي، کله د ارګ دروازې تړي. مګر بل خوا یو هلمندی ځوان چې 2 ورځې کېږي د کابل په یخو شپو کې په خیمه کې په دې هیله شپې سبا کوي چې ولسمشر سره وګوري، غږ یې نه اورېدل کېږي. د مقر ولس شپږ ورځې د سړک پر سر پراته دي، څوک یې غږ نه اوري. پکتیاوال د خپل اولاد جنازه نه ښخوي چې د اشرف غنی رایې کمې نه شي. خلک یې د خپل اولاد له مرګه نه خبرول. د شینډنډ سپینګرو خطر قبول کړو، پوهېدل چې یا به وژل کېږي یا به یې ګوتې پرې کېږي. بیا هم قرباني یې ورکړه، ګوتې یې پرې شوې، د دې لپاره چې د اشرف غنی رایې کمې نه شي. خلکو د مرګ خطرونه قبول کړل چې د غنی رایې کمې نه شي بلکې ډېرې شي. خپلې خویندې میندې چې حتی چای د ټیکري څوکې لا هم نه ولیدل، له کورونو راوویستلې چې د اشرف غنی رایې ډېرې کړې او کمې نشي. اخر خبره دا چې اکثریت هغه پښتانه چې د ولسمشر غنی شاوخوا ته راټول دي خپل چوکۍ ساتي او پیسو وهلو پسې نښتې دي. د لوی اکثریت پښتون قوم د غم عمل نه دی او اشرف غنی خو یې هسې هم قصه کې نه دی. پوهېږي چې پښتانه یې د قوم په نوم ملاتړ کوي. رښتیا هم موږ پښتانه تل له خپلې لمنې اور اخیستی دی. ملګرو که چیرې مو دغه مطالب خوښ شوي نو ضرور لایک کړئ، او که زموږ یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی نو حتما یې سره سبسکرایب کړئ. د سبسکرایب تر څنګ د بیل آیکن ضرور آن کړئ تر څو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت ورسیږي.